د اختر د مبارکۍ لپاره ځان له دغه شان ښایسته تصویران بالکل په یو کلک سره څنګه جوړو. تاسو پکې خپل نوم هم لیکلی شئ، خپل تصویر پکې هم لګولی شئ. اختر دې مبارک شه، عید مبارک، دا به پکې هم لیکلی شوی وي، او په یو کلک سره تاسو ځان له ښایسته ښایسته تصویران جوړولی شئ. زیات ملګرو ویل چې حسن بھائی یو آسانی اپلیکیشن موږ ته راوښایي چې موږ پکې ځان له دغه شان ښایسته تصویران بالکل په یو کلک سره جوړ کړو. نو بالکل تاسو به د خپل موبایل سکرین ته دغه مکمل طریقه تاسو درښیم. که دا ویډیو خوښ شوه د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ، راځي چې تاسو دغه مکمل طریقه وښایم. خان هغو ملګرو، دغه د اختر د مبارکۍ د تصویرونه به تاسو آسانه طریقه باندې څنګه جوړوي؟ د دې لپاره به تاسو په خپل موبایل کې صرف دا یو اپلیکیشن انسټالوي. تاسو تخکري دا اپلیکیشن دی، که دا اپلیکیشن زنه اوفن کم، دا به تاسو د کم ځای نه انسټالوي. دغه طریقه تام درخایم. تاسو تخکري عید مبارک ڈی پی میکر ود نیم دا اپلیکیشن دی، دا به تاسو په خپل موبایل کې انسټالوي. کله چې هم تاسو اوپن کړئ، تاسو دلته کلک واخلئ په دې کریئیټ ڈی پی باندې. نو دلته به تاسو سره دغه ټول تصویرونه اوپن شي. تاسو کېدای شئ خپل تصویر هم لګولی شئ. تاسو تخکري دلته عید مبارک دی پکې هم لیکلی. دلته به تاسو یور نیم کې خپل نوم هم لیکلی شئ. فرسٹ آف آل به تاسو وکړئ، تاسو په خپل موبایل کې دا اپلیکیشن انسټال کړئ. د دې اپلیکیشن چې کم لنک دی، تاسو چې اوس کم زما دا ویډیو په فیسبوک کې ګوري، د دې ویډیو لاندې دا کمنټ اوفن کړئ. تاسو تخکاری دا کمنټ، کله چې هم تاسو دا کمنټ اوفن کړئ، نو په دې کمنټ کې تاسو ته دلته ما یو لنک درکړی. په دې لنک په کلک کړئ، تاسو به یو ویب سایټ ترلاسه شي. په ویب سایټ کې لاندې لاړ شي، په ډاؤنلوډ باندې کلک واخلئ، نو دا اپلیکیشن به تاسو په موبایل کې انسټال شي. کله چې هم تاسو دا اپلیکیشن اوپن کړئ، تاسو تخکاری په دې کې دغه کم ڈی پی چې ده، دغه کم زبردست ډیزاین چې ده، زما سره دلته شو کیږي. ها اوس که زه دلته کلک واخلم په پریمز باندې، کله چې زه هم په پریمز باندې کلک کم، نو په دې کې دنه تاسو تخکاری څومره زیات ډیزاینونه تاسو ته شو کی. تاسو چې په کمی ډیزاین باندې هم کلک کړئ، په هغه کې تاسو خپل تصویر دلته ځان لګولی شي. که زه په دې باندې کلک وکړم، تاسو تخکاری زما سره دنه دلته اوپن شو. اوس دې ځای کې به تاسو خپل تصویر څنګه لګوي؟ په دې ځای کې دې پر سمپل تاسو کلک واخلئ د لاندې په ګیلری باندې. کله چې هم تاسو په ګیلری باندې کلک واخلئ، تاسو تخکاری ګیلری اپشن تاسو درکړي. په جسټ اونس باندې به زه کلک کړم، او زه به دلته ګیلری ته راشم. دلته به زه خپل یو تصویر سلیکټ کړم. کله چې هم تاسو خپل تصویر دلته سلیکټ کړئ، تاسو تخکاری ستاسو تصویر به دلته راشي. بیا به تاسو وکړئ، د خپل دواړو ګوتو په مدد سره به تاسو خپل تصویر دلته برابر کړئ. تاسو تخکاری خپل دواړو ګوتو په مدد سره خپل تصویر داسې برابر کړئ، داسې څنګه چې هم دا صحیح راځي، هغه شان به دا تصویر دلته تاسو ولګوئ. کله چې هم تاسو خپل تصویر دغلته ولګوئ، تاسو له لاندې بل یو آپشن درکلی یور نیم. یور نیم کې بیا تاسو خپل نوم څنګه لیکئ، د هغې لپاره بره تاسو دلته یو آپشن درکلی انټر یور نیم. په دې کې به تاسو خپل نوم ولیکئ، مطلب زه دلته ولیکم حسن. بیا به زه کلک واخلم دلته په سبمیت نیم باندې. کله چې زه هم په دې باندې کلک واخلم، نو زما نوم به دلته لاندې راشي. تاسو تخکاری زما نوم دلته لاندې راغلو. اوس که تاسو غواړئ چې د دې نوم ډیزاین بدل کړئ، د هغې لپاره تاسو دلته مختلف فونټس هم درکلی. که زه پرې فونټس باندې کلک کوم، نو په دې کې څومره زیات ډیزاینونه دي، تاسو پکې ځان د خپلې خوښې مختلف ډیزاینونه دلته سلیکټ کولی شئ. د څومره زیات ډیزاینونه دي وکړي. ها اوس تاسو تخکاری دلته تاسو تصویر هم ولګېده. دلته عید مبارک، عید مبارک هم لیکلی، لاندې هم لیکلی. اوس که تاسو غواړئ چې دې لیکلو کلر چینج کړئ، د هغې لپاره هم تاسو دلته لاندې آپشن درکلی کلر. که تاسو په دې باندې کلک واخلئ، په دې کې چې څومره هم کلرونه دي، تاسو د خپل نوم کم کلر ډیزاین چې دی، نو هغه تاسو دغه شان چینج کولی شئ. نو تاسو تخکاری څومره زبردست تصویر زما سره په یو کلک سره دلته جوړ شو. که تاسو بیا غواړئ چې دغه تصویر ځان سره په ګیلر کې سیو کوئ، بیا فیسبوک ته اپلوډ کوئ، واټساپ باندې لګوئ، د هغې لپاره به تاسو ورته کلک واخلئ په دې سیو نشان باندې. لاندې سیو نشان باندې چې کله هم تاسو کلک کوئ، نو دغه تصویر به تاسو په یو کلک باندې سیو شي په خپل ګیلر کې، بیا تاسو فیسبوک ته اپلوډ کولی شئ. نو هغو ملګرو، امید لرم ویډیو به تاسو خوښ شوي. که ویډیو خوښ شوي، د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کوئ. موږ په خپلو دعاګانو کې یا ساتئ. د الله په امان.